فرمایلی رب پخپلا څو څو ځایه په قرآن فبأي آلاء ربكما تكذبان نعمتونه مې درکړي رنګ په رنګ عظیم شان فبأي آلاء ربكما تكذبان رب ارشاد کوي انسانا ونا پوها ونا دانا لدې ځمکې تر اسمانه د هر څه نه راته ګرانه که خطا وشي له تانه شه هغې باندې پښیمانه په اخلاص د زړه د خلاصه توبه وکړه د ګناه نه نو معافي به درته درکړم دا امید لره زمانه د کرم ثاني مې نشته یم بې حده مهربانه لږ د ځان سره سوچ وکړه کړې مې څومره قدردانه لا مکانه مې اوچت کړې بو مې تلې تر لا مکانه خپل دیدار مې درته درکړو ښه کردار مې درته درکړو ښه شاندار مې درته درکړو د لیدو طاقت د سترګو ته د لمر مې درته درکړو نه مو منځ کې فرښتې وي نه مو منځ کې څه پردې وي نه مو منځ کې میکایلو نه مو منځ کې جبرایلو نه مو منځ کې اسرافیلو نه مو منځ کې اسرائیلو نو په عرش باندې مونږ دواړه ته مهمان وې زه میزبان فبأي آلاء ربكما تكذبان